نه مالګریو دا مشر مامای موږ سره دی اته د کوله دا پنځم شومون بل زمانه لري ول و د کړی لري دا د کوله نه نادرکه کړی لري پولیس ولا په کومه طریقه دی بیر تخپل وی یو ته ول نه راشه راشن ولا دا درکوما راشن په باندې پولیس چمګلو په تانه کې ور ځان نکړل دي دښنه په عمره ماتا تاغدار ہوئے تاغدار رکھو کہ بابا کے سا او دا بزر دول اس بجول چمکانے تانو تاوڑا ما آگا دول اس بجول لارے آگا شریر رکھنے لارے خواب سنتر جیتے ہو رکھو او دا دول او دون شنی دا دول با بجدار دی بیار لس مزیمی دی بیار لس مزیمی دی او دا دین اپس شر تا رابطا شوی دا آگا دو تیرے زنانے والا پیسی ہوئے و کفرے ہوئے ہوئے اجاری تیرا وړي او بیا را بیت نه نشي دا را بیت نه حال تعلقانو څو وي چې موږ سره په کوم حالت کې یو وې چې موږ نه سهار هم ته پوښي وي او ما سوتل هم موږ د دې نه وبا چې په موږ څه نشته واغې نه پسې سره بیت بیا نه نشي بیا نه نشي اکبر علي بیا ولا دې نه سفر واه اوس دې دا بچي چې کوم دې دا سبق ما پکې وای دا مرجان نه مې هغه تنور ته یو داخل کړو چې بل ځای داخل کړو به پیسو پیسو او په ځل سما کوته دا کور او د دې ماشومان خرج او خوراک څنګه چلی دا غو نه بل نه راو ما ځان لا دا زمون مشر دی د څمکانو تانه د راشن په معنا تاسو اوریدل دا زمن تلیو په دې عمر کې خلک غواړي چې زما مشر په کور کې په عزت پروت وي په کټ او دا کور کې سنبالي په دې ریاست جابر ریاست دومره غټلی دی چې غریب نن په دې سپینه کې را په دې عمر کې هم خپل مسعود لپاره سوال کوي په کوڅو کې ګرځي د دوه وخته روټۍ پیدا کولو لپاره بیا دا خلک د ریاست موږ ته وایي چې تاسې د ریاست بدناموئ نو چې موږ ریاست بدناموو دا سپین ږیره په نه بدناموئ د دې هلته وګورئ چې دی په دې سپینه ږیره او په دې نیمه شپه دلته راغلی دی مشر منظور ته په دې تمه په دې هیلو سوال کو نما بچی را پرې دا نور ته سلام وړم ها خپل بچی ته وړم کوئی وجلی وجلی نو هم دره ته وړم بچی دې نو هم بچی را پرې الله دیو کی چې بچی دې هم ژوند دی وی او ژوند دی راشي کوو نو دا څنګه سره مرسته کوي دا ته ما له موبایل نمبر دې ما له زبانی نمبر نه راځي بس وی ته مننه خلاص